تخص سيجرت او روپاي ني لماروكا تا پسيم گوتي په جيبونه کې وهم زار دل نامي شم حسين پکې رازي زان در پسې ټول ماتمونو کې وهم سلامونه ملګرو ستړي مشي موزا جز را سره ناست مینس کې یو خوا بل طرف ته نه هم جز دې ته رمانه جز دې دل تراغلو کتو زوتن او موست ماوي چې تر اوزه داسې جز سره بم ملاو شي او بیا بالته کې سه شیرونو ریکارډ کو ډیر وخت شو د موز نه نیو شیرونو موږ نو ریکارډ کړی دس نظمونو لیکلي یا به تیم ریکارډ کو نه وی غزلې کو لیکلي یا به تیم ریکارډ کو نو ستاسو په پرزور پرمایش باندې چې اکثریت کامنټونه بیا د جز د موز ایا د اوتر د شیرونو ریکارډ کول وی نو بس دا موز سره نن واوري او دا ملګرو سره تاسو دا ویډیو شیر کړئ او تاسو د کم ځای نه زمونږ دا پروګرام ګورئ نو دا مرته کامنټ کې وایي افسوس زمونږ په مینس کې و بیلتونه نه وي کده دې خلکو بد نیتونه نه وي کاش ته به زمانه بیلولې سلا کاش کداستا بنې ترونه نه وي کاش ته به زمانه بیلولې سلا کاش کداستا بنې ترونه نه وي مسافرې به مې ځواني نه خوړه کستا د پلار درانه شرطونه نه وي زمونږ په سر به کلی نه ودرېدو د دیوالونو کو غوګونه نه وي زمونږ په سر به کلی نه ودرېدو د دیوالونو کو غوګونه نه وي واجز نه پویدل بې درد خلق کدا غزل یو شیرونه نه ډیر خلیه و مې ورېګنه الله حجي سپتا سم کنا وی دلی ونی زلمې په مرګ اعتبار هم کړې دلی ونی زلمې په مرګ اعتبار هم کړې د ژوند په غېږ کې مې د ژوند انتظار هم کړې دلی ونی زلمې په مرګ اعتبار هم کړې دې د ژوند په غېږ کې مې د ژوند انتظار هم کړې دې سوګ داسې شته په مې ستا انتظار هم کړې دې سوګ داسې شته په مې ستا انکار هم کړې سوګ داسې شته په مې ستا انتظار هم کړې دې سوګ داسې شته په مې ستا انکار هم کړې دې هغه خو ظلم خانی مې ولا پرې خودله خلق دروغ وي دې دغه بیګار هم کړې دې هغه خو ظلم خانی می ول پرې خودله او خلق دروغ وي دی دغه بیګار هم کړې دی زه خو خیران ما چې څنګه ته ژوندون کېږي نور ما ورېدلې مولای خوب کې دیدار هم کړې وا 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 زه خو حیران ما چې څنګه ته ژوندون کېږي نور ما ورېدلې مولای خوب کې دیدار هم کړې دی او منصور جنت ته دغه شی رفتار هم کړې دی او منصور جنت ته د غشي رفتار هم کړی دی مونږ لا نوم غستې نه دی دوی دار هم کړی دی او منصور منصور او منصور جنت ته د غشي رفتار هم کړی دی مونږ لا نوم غستې نه دی دوی دار هم کړی دی خانجی قربان تا دوه مینو ل خانجی قربان تا دوه بے وسول زیار هم کړی دی پس صدقه لا تا رام او کشمار هم کړی دی خانجی قربان تا دو بے وسول زیار هم کړی دی په صدقه لا تا رام او کشمار هم کړی دی بچای گریوان را نیسی عجز زړه را نیسی بچای گریوان را نیسی عجز زړه را نیسی د پدې دور کې خاموش اختیار هم کړی دی ډیر ډیر خپل شعر نه دی بل غزل دی کنا او دار و یخو دا غ سنگار دی ما بجانان پکان ولی ولی څنګه دا ویا خدا غ سنگار دا رویا خدا غ سنگار دی ما به جانان پکانو ولی ولی اغه ذاتو چو کلام دن سیزی مون به اسمان پکانو ولی ولی اغه ذات او چو کلام دن سیزی مون به اسمان پکانو ولی ولی چې می د دور خکولې نخ پلیږي بیا می ایمان پکانو ولی ولی چې می د دور خکولې نخ پلیږي بیا می ایمان پکانو ولی ولی او د پتنو جال دا جی خبر کئ اجس و شیطان شیطان پکانو ولی ولی د پتنو جال دا جی خبر کئ شیطان شیطان پکانو ولی ولی اجزا ټول مسله د زړه وتو غریوان پکانو ولی ډیر خبر وې زنګو منو د زړه پټال کې پیغله نو ولی و چېړم په خیال کې پیغله لالا وی یو پختنه بل داسې خال کې پیغله لیدلې نشم په سوال کې پیغله
ډیر خدای یو پختنه بل داسې خال کې پیغله لیدلې نشمه په سوال کې پیغله او د ډولې سوچ کوي د حق نه کوي پلان کې وي خور مې په بل کال کې پیغله د ډولې سوچ کوي د حق نه کوي پلان کې وي خور مې په بل کال کې پیغله او وزر ورکی خود خاون کول را پختون کون تر ساتي جال کې پیغله وزر ورکی خود خاون کول را پختون کون تر ساتي جال کې پیغله چې مستقبل کې به حیا څنګه وي عجز و ګور په حال کې پیغله ډیر خ ډیر خ ډیر خ لا لا غزل واوري کنا عجز وي د خوده کور دې زویم زړه کعبه ده دا خدای کور دی زویم زړه کعبه ده ولی زه سویم دا اجره کعبه ده دا خدای کور دی زویم زړه کعبه ده ولی زه سویم اجره کعبه ده ولی زه سویم دا اجره کعبه ده چې د مور خپو کې جنت خېده د بابا مخو کعبه کعبه ده چې د مور خپو کې جنت خېده د بابا مخو کعبه کعبه د بابا مخو کعبه کعبه د وخ کې درزا توبه پوره کعبه د په تهجد کې قبله کعبه وخ کې درزا توبه پوره کعبه د په تهجد کې قبله کعبه د او د وخ په شانتي جاهل خلک دي په کوم خاور چې پرته کعبه ده د وخ شانتي جاهل خلک دي په کوم خاور چې پرته کعبه ده د دې ریال برکت ویني خوار مسافر استا پیدا کعبه ده خدای استا ده سجدی کعبه ده خدای د عجز ده بی سجده کعبه ده ډیر خدای ډیر خدای او یارانو که په شوندو می خندا پیدا کوي بس د زړه دنیا می ورکه د دنیا پیدا کوي واه یارانو که په شوندو می خندا پیدا کوي بس د زړه دنیا می ورکه د دنیا پیدا کوي نو ولې د خپل ځان سره سودا پیدا کوي مکتب ته پیغلی بوزي که خیا پیدا کوي نو ولې د خپل ځان سره سودا پیدا کوي مکتب ته پیغلی بوزي که خیا پیدا کوي هیڅ چاته معلوم نه يم ما داسې دنیا پرېخې د مرګ نه تپوسو کې کسوک ما پیدا کوي واه ډیر هیڅ ته معلوم نه یم ما داسې دنیا پرېخې د مرګ نه تپوسو کې کسوک ما پیدا کوي لاله وی چې محبت غواړي سوک خیر بخپل سر ته غواړي که محبت غواړي سوک خیر بخپل سر ته غواړي عشق د مرګ مترادف د مرګ سوک چرته غواړي واه که محبت غواړي سوک خیر بخپل سر ته غواړي عشق د مرګ مترادف د مرګ سوک چرته غواړي لالچ می قام په مخه کړي د غږ مکو پستر ګلون سړی به خطل بغیر ته غواړي لالچ می قام په مخه کړي د غږ مکو پستر ګلون سړی به خطل بغیر ته غواړي چې خاتمه نشوي په غنیمت مورځي عقل سردار ته غواړي عمل لخر ته غواړي چې خاتمه نشوي په غنیمت مورځي عقل سردار ته غواړي عمل لخر ته غواړي لالوي پتا مئن شوم هم دې می پزله بوج جوړ کړي دا چې شاعر شوم زمانی می پزله بوج جوړ کړي ډیر خبره په هیګم نه خو په هیدل غواړم صدر دې پکې معنی په کار د فلسفې می پزله بوج جوړ کړي په هیګم نه خو په هیدل غواړم صدر دې پکې او معنی په کار د فلسفې می پزله بوج جوړ کړي او نن راته ویل چې ستاده پاره مړم نو لکه د خوندې اوس دې شپې می پزله بوج جوړ کړي نن راته ویل چې ستاده پاره مړم نو لکه د خوندې اوس دې شپې می پزله بوج جوړ کړي او ته په خېټه وی غي درته بوج نه دی ویلې تا سره کور د وی بی بی می پزله بوج جوړ کړي ته په خېټه وی غي درته بوج نه دی ویلې تا سره کور د وی بی بی می پزله بوج جوړ کړي او د شیطان نه منم کې دې شي د بوج سپکما عجز د وسوسې می پزله بوج جوړ کړي زلفه سیلی وخی خالی و جنه وخی گلی پانی پانی که چغی لمسته وخی حق دا خویان دو نمونی دا سڑه با خوده وخی دا جیس بار سکی خلکو نروپه وخی خلکو نبزان ساتی مونگ دا پنده وخی تا جیس لحق سی تا پسی سلگه وخی دیر ور سړی پړلې په خپل وس راشه مطلب میدالې شو واپس راشه خا یادوم خوراته نه یادېږي بيخې
بخی مازغه می دی گنگا سراشا زما د خلی په خندا متی روزا دنن ټول یم تاس نسراشا خدای دا خلق چې تاس څنګه هیروی ما نه هیریږي نه یو کسراشا او درمانا خلق دلته ټول مین شو اوس محبت شو مقدس واه دی او ہدایت وس خوې کاپیر منی دا مقدس خوې کاپیر منی دا ہدایت وس خوې کاپیر منی دا مقدس خوې کاپیر منی د مرګ نه مخ کې غټل پکار دی د مرګ نه پس خوې کاپیر منی د مرګ نه مخ کې غټل پکار دی د مرګ نه پس خوې کاپیر منی واجب دی قتل کې دا ټول قادیانان دا سی بس خوې کاپیر منی په زلزلې کې مندر نه پری دی سپ خپل به بس خوې کاپیر منی جز به سنگ په خپل لس نه منی په خپل لس خوې کاپیر منی سهرا تلاړه مکه غار تلاړه وزداد دلته هم چې چلته لاړه چاره لران کړ د زهر ګولې اخیر مجبور شوم سمندر تلاړه د استاد اړلو پټنه وینې شو ځکه د بلی دنیا سر تلاړه ما به په دې حال کې ونه پیژنې ځکه د خپلې کوسي ورته لاړم درمانه کله چې د بل شو کلي ته لاړم بیا ګذر ته ستا په دیدار به زه اوس خاورې خورم د دغه لار به زه اوس خاورې خورم دې خوار خو زه دې ځای ته رورسولم نو په دې خوار به زه اوس خاورې خورم دې خوار خو زه دې ځای ته رورسولم نو په دې خوار به زه اوس خاورې خورم یو لیونی او بل په شاړه کې یم لکه د مار به زه اوس خاورې خورم